د ستر واکمن په سپیشلی نامه د غرغه خراډیو چې ځون قدرمن لیدونکو په سلامونه او لیک په ځوړ مو هر کړای کوم ځانګړي مرکه راو تاسو ته خرا خلاص وایم او په ځانګړي مرکه کې را سره درون مل ما خاغلی رمضان بشردوست د کابل د خلکو استاد په پولیسي جرګه کې را سره شتون لري او له خاغلی بشردوست صاحب سره په ځینو موضوعاتو او خبري اترې لرو هیله منم چې د پای شی وو پورې زموږ ماتیا وکړي بشردوست صاحب ستړي مو شی وخت مو نیک مرغه ډیره مننه د ویال زاید چې نن دې تاسو سره یو خوشاله اوسئ بشردوست صاحب وختن مې پوښتنه وکړه په پای کې چې راس په څه کې دی چې په هر دوره کې تاسو لار موندلې د ملات کوړه د هغه په تړاو تاسو کوم لوی لوی کمپاینونه هم نه دي کړی او د هغه ترڅنګ هغه ظرفونه چې په کې میسو ټاکنو خپلواکي میسون کې شتون درلود د هغه ترڅنګ هم هغه راکړې ورکړې هم شتون درلود نو تاسو څنګه لار پیدا کړه ولسی جرګې ته د لوی خدای جل جلاله په نامه او د شهیدانو په یاد تر دې سلامونه ټولو لیدونکو او اوریدونکو ته یو ورځ په پارلمان کې ځینو جهادي مشرانو ولاړ ول بیا زه چې راغلم سلام علیکم وکړ دا ولوس چې په داخل کې وو دوی راغی د ما سره یوازې سلام علیکم وکړ بیا دا جهادي مشرانو چې ترغو دوی ما ته ویل چې دا څه حالت ده موږ دلته جهاد کړی دی شهیدان ورکړي په خپله یوې ما ته ویل چې زه ټپي یم او وروسته د تانه ملاتړ کوي تا احترام لري بیا ما هغه ته وویل چې عزت او ذلت د خدای په لاس ده هر شی چې خدای ورکړي هغه به کېږي اوس هم واقعا د معجزې حالت دا حالت لري ځکه چې په افغانستان کې په دا دوه دورې درېمه دورې چې زه نورمال وم ما نه یوازې یو سړی ته مې پلو چلو نه دي ورکړي یو سړی ته مې پیسې نه دي ورکړي بلکې د ولوس د کمپاین په وخت کې پلو چلو خو نه دي ځکه چې ما زه دفتر نه لرم چې د ما کمپاین په کوڅه او سړک او بازار کې ده په کوڅه چې کمپاین کوو د غرمې په وخت کې د خلکو د هغه سیمې ما ته بلنه ورکوي چې راځه به سره ډوډۍ وخورم او افغانانو د ما واله واله کارتونه د کمپاین کارتونه دوی لس افغانۍ زه خرڅوم دا مجاني او مفتم نه ورکوو واله پوسترونه په دا کمپاین خو پوسترونه مې چاپ کړي نه وو په دا بله کمپاین پوسترونه مې چاپ کړی وو شل افغانۍ د هغه قیمت یې وو په دا کمپاین کې سیدیګان مې جوړ کړی وو چې د ما برنامه او پروګرام وینا په پارلمان کې وو بیا هر سیدی بیه لس افغانۍ وو ځینو خلکو اعتراض هم کول ما ته وویل بشردوست صاحب دا ځینو نورو نومان چې راځي دوی غټ غټ پوسترونه لري ډېر ښکلي پوسترونه ډېر ښه کار شوی دي موږ ته مجاني ورکوي موږ نه اخلو تا خپل سي دي او یو واله ټول سپین کارت په 15 افغانۍ لس افغانۍ خرڅوي بیا ما هغوی ته وویل چې تاسې دوه انتخاب لرئ دوه آیا تاسو غواړئ چې زه د بهرني هېوادونو پیسې واخلم که زه د هغوی پیسې واخلم باید د هغوی غلامي ومنم که ایران ده پاکستان ده امریکا ده فرانسې او آلمان هر هېواد چې زه د هغه نه پیسې واخلم باید لومړی د هغه غلام شم که نه هغه پیسې نه ورکوي او یا تاسو غواړئ د بېلګې په توګه زه د ځینو سوداګرانو د ځینو غاصبینو د ځینو جنګسالارانو د دوی نه پیسې واخلم دوی هم پیسې مجاني نه ورکوي بشردوست صاحب اوس نو جواده شوی دی چې په ټول ملت باندې ډېر ګران دی د دوی جواده دوستاره او اوس کراشو دې ته بشردوست صاحب چې په ځینې معترضه نوماندان وایي چې هغه کسانو چې لار موندلې ده د ملت کور ته دوی د روابطو په اساس تللي دي راکړې ورکړې شوي بیا د ملت کور ته تللي دي څه موافقه یاست حقیقت او واقعیت یوازې خدای جل جلاله پوهیږي چې واقعا موضوع څه ده اما هغه شی چې واضح او روشن دی تر هغه چې زه د افغانستان د ټاکنې برخه کار کولی یم د پخوانۍ د حقوق علوم سیاسي پوهنځی د شاګرد په توګه او بیا د استاز په توګه هیڅ وخت موږ په افغانستان کې حتی د زای خان په وخت چې ټاکنې پیل شو موږ داسې انتخابات نه درلود چې موږ وایو چې هغه صد په سره شفاف عادلانه او آزاد بود په هر وخت کې پیسې خپل ځای درلود واسطې خپل ځای درلود زور تهدید خپل ځای درلود اما څه چې زه په یقین کولی شم چې یوازې زبان نظیر هم زه نه لرم او په جریان واقع نه یم چې څوک دا کار کړی دي او که نه ده یو بل عادت موږ چې لرو چې په ټاکنې موږ بشردوست صاحب دغه کسان چې سلام علیکم معرفي شو خو تورن شوي وو په همدغه باندې
بالکل تورن شوی دی حتی د لوی سروالی بیان څو ورځې د وخت وویل چې د دوی دوسیې دومره غټه ده چې ډېر وخت غواړي چې موږ واقعا دا څېړنه وکړو. اما یو بل بد عادت هم موږ لرو، دا عادت دا ده چې موږ په ټاکنې هم غواړو چې ټول بریالی شي. بعینو غین داستان تاسو وینئ، عینه وویل چې زه بریالی یم ولسمشره یم، غین هم وویل. بیا یو سړی امیتاب بچن امریکا یا امیتاب بچن چې ما نوم یې ورکړی دی جانګیري، هغه په شپه راغله، یو شپه راغله وویل چې ناسوکي نصف دي تا او نصف دي. موږ باید دا ومنو چې په یو ټاکنې ځینو بایدي او ځینو ګټي او بریالی دي. اوس هم په افغانستان کې هر سړی چې هغه وایي چې بریالی شوی نه دی، هغه وایي چې تقلب ده، اما تقلب هم شته، پیسې هم کار کوي، رابطې هم کار کوي. موږ دعا کوو چې یو ورځ رایونه د بشردوست خودارۍ شي او آزاد او شفاف او عادلانه رای بشه. بشر دوست صاحب، آیا واقعا په افغانستان کې رایو ته ارزښت ورکول کیږي؟ او د هغه تر څنګ هغه نوماندان چې ولسي جرګې ته کامیاب شوي دي واقعا په خپلو رایو باندې تللي که په کوم بل اساس باندې؟ په پارلمان چې تاسو پوهېږئ چې په دا دیارلس نولس کاله چې زه دلته یم، هېڅ خلکو استازو ما نه دي لیدلي چې په دروازه کښته شي او د ولوس سره چې دي ټولو ولایتونو ولسوالیګانو ځینې وخت راځي او ستونزه لري او غواړي د خپل خلکو استازو وویني. بیا ځینې وخت چې زه نشم کولی چې د دوی ستونزه حل کړم، د دوی د لاس نه اخلم، د تلاشي نه تېرېږو، په داخل ځو، د بېلګې په توګه د فلاني ولایت وکیل موکل راغلی دی، زه د ده وکیل پیدا کوم. بیا څو ځلې چې ما د دوی د وکیلانو سره خبرې کړې دي، هغوی ما ته ویلي چې بشر اوس موږ دا رای اخیستلی یو، په پیسې مو اخیستلی دي، زه د دې نه کوم پور نه لرم چې د دې لپاره خدمت وکړم. او له بده مرغه ستونزه دا ده چې هم پاک رای شته او هم ناپاک رای شته. د بېلګې په توګه د مار رای واقعا پاک رای ده، او امکان لري چې ځینې نور رایونه به یې چې پاک وي، اما ځینې رایونه ده چې د بېلګې په توګه یو سړی چې هېڅوک نه پېژني، حتی د ده کورنۍ هم نه پېژني، او هغه په زرګونو رای اخلي. او تاسو ولیدل چې ځینې وختونه پیسې په اشکاره توګه په رسمي توګه ویشل کېدل، دا خو ټولو دپاره یو واضح مسله ده، اما سند او مستند شوی نه ده له بده مرغه. بله، تاسو همیشه حقیقت بیانوئ او ټول ملت هم وګاري. نو دلته کراشو د حکومت ټول ضعف په روښانه بیانوي، او د هغه تر څنګ بیا نو تاسو بریالي کېږي هم په ولسي جرګه کې. دقیقا دلته څه شتون لري؟ یو اساسي دلیل دا ده چې دوی پوهېږي چې هغه خبر چې زه کوم شخصي، قومي، مذهبي، سیمه ییز، تنظیمي، د ګټې په بنسټ نه ده، او زه هېڅ سترګې د دوی په څوکي نه لرم چې د دوی څوکي واخلم، د دوی ځای واخلم. چې ما په عمل هم ولیدل، د بېلګې په توګه یو ورځ په پارلمان کې ځینو دا جهادي بیا جهادي مشرانو چپیانو دلته مشرانو سلام علیکم کول، خبرې اترې درلود. زه چې راغلم د ما سره ټول چلن وکړ. بیا یو د دوی ویل چې دا خو ډېر بد خبرونه دي، موږ پاتې کوي، ولې تاسو موږ د دې سره داسې شو چلن کوو؟ بیا دارور ویل چې دا کوم مقصد نه لري، دا کوم غرض نه لري، دا د دې دپاره دا خبرې نه کوي چې خپل ګټې قومي مساسي جګړه سمي، دا واقعا د زړه سوي په بنسټ دا خبرې کوي. او د ویار ځای دی چې یو سړی پیدا کېږي چې د خدای او د ولس دپاره خبرې کوي. قدرمن لیدونکو، یوه لنډه دمه خلو له دمه وروسته زموږ بحث دوام لري.
بیا موږ خره خلاص تا او به سره وګرځو خبر وري ته بشر دوسه د ښاغلی غنی او عبد الله سره مالی کې څنګه دي ایسلی کنه لره یعنی کله چې تاسو د حکومت ضعف وای په رسنیو کې کوم ورځ د سینې چې تاسو ته کوم خند ایجاد شوی وي نه خند ایجاد شوی نه دی ما ته سوزره دوی بدن ورکړ چې پارک ولاړ شو د بیلګې په توګه ما علت وکړ او چې د ما ځای هلته نه ده او تاسو پوهیږئ چې ځینو وکیلانو په هر اساسي موضوع کې پارک بلن ورکړ کیږي بیا په پارلمان چې دوی راځي بیا بل سبا زه وایم چې څنګه به دا پلو چلو خوند ورکول که نه زه خو په دې عقیده یم چې د یو سړی پلو چلو چې وخوري بیا مجبور چې ځواب یې ورکړي او زه نه غواړم چې پلو چلو وخورم او ځواب یې ورکړم د دې لپاره دي چې په هېڅ سفارتونه چې د خپلواکۍ جشن په بیلګې په توګه لمان ځي ټولو وکیلانو ته بلنه ورکوي یا هغه وخت چې د وزیرو په هېڅ سفارت کې نه ځو او خارجي سفر مې نه درلود او په د وزیرانو په دفتر کې نه ځو د عینوغین په دفتر کې حتی کرزی هغه وخت چې ما استعفا ورکړ د استعفا نه وروسته یو دوه درې زره چې کرزی وغوښتل ما ته وړاندیز وکړ چې د دې سفارت مسؤلیت واخله د دې کمیسیون بیا ما رد وکړ د هغه نه وروسته ما هېڅ وخت ارته نه تللی بلنم چې دوی ورکوي زه وایم چې مننه زه نشم کولی چېرته راشم د کوم شخصیت مو خوښیږي ښاغلی غني که عبدالله یو هم نه خوښیږي دا مولي سرخ او مولي سفید یو شی ده د بیلګې په توګه یعنې هېڅ کوم هم نه خوښیږي نه له بده مرغه داسې کار دوی نه دی کړی چې خوښیږي چې د چا د خدمت په بنسټ دوی یو کار د پپره تاسې دا پرون ولیدل چې اتلس میلیون افغانانو د وژې او تږې سره مخامخ ده او هر ورځ افغانان وژل کیږي د چا لخوا د طالبانو د داعش د امریکایانو او بیا د حکومت لخوا د لو د افغانستان د اردو مشر څوک دی غین دی او عین دی د بیلګې په توګه دا کورونه چې بمباردمانیږي دا واړه ماشومانو چې هلته عمر کیږي خدای جل جلاله وایي چې که تاسې یو انسان که مسلمان هم نه وایي که تاسې یو بېګناه انسان ووژئ دا په دا معنا ده چې ټولو انسانانو تاسې وژلی یاست او له بده مرغه نن د کرزی په وخت کې هم د عینوغین په وخت کې دوی هېڅ وخت پوښتنې ونه کړ چې ولې د افغان بېوزلو خلکو بېګناه خلکو وژل کیږي تاسو بشر دوستو په همدغه نظام کې ډېر وخت کار وکړ تاسې هغه ژمنې چې مخکې د ټاکنو نه شوې څومره عملي شوي دي له بده مرغه ټولنیز ژمنه خو یو هم عملي نه شو برعکس دوی پارلمان همکاری و نکر برعکس کار شو اما فردیش برای چی ما کری و دولو سره چی تاس به چوپر کیو بدی نخلو دا مانای نجوره و لانکروزون نلرو تحصوب نلرو هر وقت که ورشه چی ما ببینه دیدی پا بنسد طولش منه چی ما ورکره و عملی میوکن اما داشت منه چی پا افغانستان که کار باید ایجاد چی پا افغانستان که پاک وزیر باید بوله رو پا افغانستان که دی معلمین و مامورین و جورنالیستان و اجیران و معاشون باید جک چی پا افغانستان که باید اولوس و نوجل کیجی پا افغانستان که آیسای باید دی موجن و او داره جی د سپای پاسداران دی بلگی پر توگه یا نور خارجان و اما مش جارو چی یا ایسای مش بجنی یا سپا دا طولش منو پا پارلمان دا اکثریت ملاحتل نی التیاده اما دوی دا بعد اما که حتی دی اولیدل و طاقت هم ندرود ما خبری کول با در قیب روسته و قش کول دا مای قطول بیا دوی قش کول پا امنیت کی پا عسکر و پلیس قش کول چی پشندوس دی تالان پا زور و باسه تو زنی تالار نه دست بزرگ بیستنی خوشمیرلی نه یو امکان لی چی هر و نه یو زر هر وقت چی دی حقیقت خبری ما کول دوی لبن مرغا دی دی تحمل نه در رو چی دا واقعی دی بلگی پتوگا دی کورنه شارو مرستیال دی نشی تو که پال خراغلی بو اگر علنی مخامه خواهی چی زین وکیلانو دی پقاچا کلاس لی بیا اصلا در مرستان تو باید بگم مرستان اصلا داخل جن و پری نده داخل نوم لدی دلت ناس نمایی در صبح ده نوم ناخلی اگر نوم ناخلی بیا اصلا فشارا ورمون که وام بیا طول وکیلان و رئیس تا اشاره کمی و رئیس وای چی بشر دوست و باسه طول وکیلان و دیده بزای چی وای بشر دوست خوش دیوایی نوم وقلا خوزد به دیگلی پر توکی نیم اما وکیلان بشر دوست در اون شخصتی نوال نتاسو گندی میدی حقیقت ورنوایی
ځکه چې دوی په خپل نفس کې تسلط نه لري. دوی موانی غواړي، دوی لاند کروزر غواړي، دوی غواړي چې خپل ورور مقرر کړي، د کاکا ځای موضوع مقرر کړي، د تاکسي امر واخلي، د شفاخانې امر واخلي، د روغتون واخلي، د کلینیک واخلي، په ګمرکونه باید مقرر شي، په سفارتونه باید دوی مقرر شي. هغه وخت چې زه یو شی د یو وزیر نه وغواړم، بیا زه نشم کولی چې هغه ته حقیقت ووایم. ځکه چې هغه ماته وایي بشادو صاحب ته د قانون خبرې کوي، پرون دما په دفتر کې راغلی و، خپل ورور چې بې سواد ده هغه د مدیر مقرر کړ، هغه د بېلګې په توګه مرستیال مقرر کړ. د پیغمبر صلی الله علیه وسلم د دهود د جګړه چې بېرته راغی، هغه مسلمانانو ته وویل چې موږ دیوانه جګړه بېرته راغلی وو، حمزه شهید شو، په خپل پیغمبر صلی الله علیه وسلم ټپي شو. بیا مسلمانان حیران پاتې شو، هغوی وویل چې یا رسول الله، که دا وړه جهاد ده بیا غټه جهاد څه ده؟ رسول الله وویل چې د خپل نفس سره، دوی د خپل نفس سره جهاد نه کوي. او بیا دوی د تحلیل کوي، نفس په لور باندې غلبه کوي، بالکل. بیا د سونو تحلیل غلط ده. د بلګې په توګه د پښتانه د پښتون د خلکو استازو هغه په دا سوچ ده چې موږ یو پښتون ته چیرای ورکو، د پښتون په چوپړ کې یو، بیا سوای مو ورور نه، ته یو پیسوال پښتون ته چیرای ورکوي، ته په پښتون با سوال خیانت کوي. یا د ماته ځین په لومړی کال کې سینو د خلکو استین ازارګانو د خلکو استاس ماته ویل چې ته څنګه سړی یې، د ته د ولایت، د ته د ولسوالۍ، د ته د قوم، د ته د سیمې، د مذهب مذهب خو په اسلام هېڅ نه و. یو سل پنځوس کاله وروسته پیدا شو، د تا د کلي خلکو دلته نومان و، د وزارت موږ شرط کوو کولی وو چې دا پرور هغه ته رای ورکوي، بیا تا رای ور نه کړ. زه وایم وروره، دا خو د ما په کلي په ولس خیانت ده چې زه یو بې سواد ته رای ورکوم چې هغه کار نه شي کولی. که موږ واقعا یو پاک صادق وطن دوست ولو د افغانستان هندو وي، هغه ته رای ورکوو، هغه د ټول افغان لپاره خدمت کوي. بس دوست په ژوند کې مو داسې لویه تېروتنه چې کړې وي چې اوس ترې پښېمانه اوسېږه، هغه څه داسې تېروتنه مې په یاد نه راځي. یعنې هېڅ تېروتنه؟ تېروتنه خو هره ورځ کوو. له بده مرغه د بېلګې په توګه ځینې وختونه دروغ وایو. د بېلګې په توګه ماته د بېلګې په توګه بلنه ورکوي چې په دا وعدې کې شرکت وکړه، بیا زه وایم چې نشم کولی، مستقیم نه وایم چې زه نه کوم، نه راځم، زه یو بهانه پیدا کوم، خو دا دروغ ده. او زه خدای جل جلاله غواړم چې ما وبخي. د بېلګې په توګه ځینو خلکو ځینو غوښتنې لري چې قانوني نه ده، بیا زه نشم کولی چې زه نه وایم چې نه کوم، زه وایم چې دا ما ته اجازه نشته چې دا کار وکړم. دا صحت کار چې واقعا د خاورې دپاره یو ضرر وي، د ټولنې دپاره، د ولس دپاره، د اسلام دپاره، نه داسې ضرر کوم کار مه یادې کړي چې پښیمان شم. یو ورځ قانوني صاحب دفتر یو سړی ما ته راغی، هغه وخت د ولسي جرګې مشر و. ما ته وویل بشادو صاحب، د موږ په دفتر کې دوه څارنوالان راغلي دي، هغوی غواړي چې د تانه څېړنې وکړي. زه ډېر حیران پاتې شوم، ما ویل چې خدای جلله څه کار کوي، یو چې هغه وخت زه مجرد وم، ما ویل چې کوم بد دا نجلۍ ته بد سترګې مې کتلې نه وي. قانوني صاحب ما ته وویل چې ته په خپله که غواړې هغه څېړنې کوي، که نه غواړې هغه نه کوي، ځکه چې وکیلانو رسم دا ده چې دوی نه غواړي چې پوښتنې چې ځواب بیا زهمکتبه تاسو ته راوګرځي لنډه دمه اخلو. قدرمن لیدونکو، لنډه دمه اخلو او بېرته راګرځو. بیا هم ښه راغلاست او ستړي مو شئ. بیا زه قانون صاحب ته ما ویل چې د اساسي قانون په بنسټ کې موږ مسؤلیت لرو، یوازې د نظر او رای لپاره، که موږ بل کوم کار کوو چې د قانون په شکل کې ده باید ځواب ورکړو. بیا د ده په دفتر کې زه ولاړم، د دوه څارنوالانو سلام علیکم وکړم، بیا ماته ویل چې بشادو صاحب یو تهمت، یو غریضه، یو شکایت راغلی دي. بیا ما ویل چې څه ده؟ چې د قسمت رسمي دي شم. هغوی ماته ویل چې د پوهنې وزارت ښوونکي او محصلینو یو اعتصاب کړی و، یو تظاهرات کړی و د حبیبي په لیسه کې. هغه وخت اتمر د پوهنې وزیر و، او اتمر صاحب عریضه کړې دي سانوالي ته چې بشادو صاحب د دې تر شا ده
او بشردو صاحب دي اعتراض اساسي مشرد دي بيرت پټوګه په عامه دي تویل چې دا خو دي مادي پر دي ويار زايد ما زاد هغه مشر نه و ما ګډول کړم دغه نه ملاتړ میکړم اوس ملاتړ کوم هر ورځ شعبي ته شپه زر افغاني مشور کوي اکبر صاحب په پلت بل روزه لري دا خو دي قانون په تکر کې دا یا د نور وزیرانو د نور وکیلانو دا څه تر اوسه کوم کار مې نه دي کړی چې واقعا دی ولوس لپاره یو زره دا نه کسان چې په ټاکنو خپلواک مسول کې ګماري دي دي دوی به وتوانی که چه اغا اخوانی زعفونه لمن زویسی او یا شفاف راتون که چکنی مگوله؟ موج دا پا دا معنا دا چی پا جمعی یو شای اوگوالو چه اغا اس امکان نلری یعنی امکان نلری؟ اس امکان نلری چی سال پسولا دوی واقعا عدالت تدبیر کی زکی چی دا دوازی دوی بلاس نوهی دی لیسی مدیر اغا لیسی چی چکنی صندوق ده دی هغه نه پیل کېږي قومندان ولسوال د کلي ملک رهبري د جهادي رهبرانو چپي رهبرانو وزیرانو وکیلانو دا ټول لاس وهي په ټاکنې او دا یو باید یو فرشته راشي یا حضرت عمر رضی الله عنه راشي یا حضرت علي رضی الله عنه راشي چې واقعا دا پاک او ناپاک رای جلا کړي بله ستونزه دا ده چې دوی دا خلکو چې ده د حکومت او د دولت خلکو ده زه د بلګې په توګه د تا رئیس ته نه شي کولی چې د هغه د سړی سره مخالفت وکړي ځکه چې هغه ته استخدام کړی دي تا ته معاش ورکوي هغه که وغواړي تا ته په زندان کې اچوي په کور کې منفق کولی شي د دې دپاره دی چې هغه شی چې موږ غواړو دا سل په سلو شفافیت په افغانستان کې هېڅ امکان حتی په امریکې کې ما ته یو افغان په یو پوهنتون کې سبق وایي الګور د هغوی استاز ده اوی بو مای هغه و چې په شلو سره د الګور اوسه په دې عقیده ده چې دا ټاکنې هغه ګټلې وو او بوش تقلب وکړ ځکه چې په محکمه کې فیصله شو د دې لپاره دي چې هیڅ وخت سر په سر شفافیت نشته په افغانستان کې له بده مرغه ټول لاس ونیو په راتلونکي ولسمشري ټاکنې کې به څومره دغه یرغلۍ به پکې نه وي د هغه تر څنګ شخصا تاسو به چاته رایه ورکړئ هیڅوک ته رای نه ورکوو ځکه چې د اسلام په بنسټ کې یو سړی ته چې رای ورکوو باید د هغه په کار کې شریکېږو که مثبت وي که منفي ما په دا کمپین کې یو دما شعارم دا و چې که بشردوس ته رای ورکوئ دوزخ ته نه ځئ که نورو ته رای ورکوئ د بېلګې په توګه احمد ته رای ورکوئ احمد په پارلمان راسي خلکو زړه ځمکه رسپوي بدې اخلي د خلکو په ناموس تجاوز کوي خو ته شریکې د دې په ګناه ځکه چې ته رای ورکړی دی رای امانت ده اوس د دا خلکو چې نومان ده چې موږ هغه پېژنو له بده مرغه هېڅ یو واقعا په خپله ژمنه عملي نه شي کولی او بل زورداري ژب چې دا خلکو چې دوی ته رای ورکوي بیا دوزخ ته ولاړ شي د ځینې هېوادونو کې په قانون کې راغلی دي چې د بېلګې په توګه 15 نومان ده بیا یو شپږم ځای هم ده چې په هغه شپږم ځای یو سړی چې یو څه ته رای نه ورکوي بیا هغه دا شپږم کیس د بېلګې په توګه تکمار کوي په افغانستان کې له بده مرغه دا امکان نه لري که موږ یو ته رای ورنه کړو بیا مجبوری چې بل نومان راشي بل نومان ته چې موږ رای ورنه کړو امکان لري چې پاک نوماندونه هم ځان ورسوي طالبان او ځینې سیاسون دغه حکومت فعلي حکومت د ښاغلي غني غیر مشروع ګڼي تاسو موافقه یاست؟ نه یوازې حکومت غیر مشروع ده دولت غیر مشروع ده نه یوازې د کرزی دولت غیر مشروع د طالبان دولت غیر مشروع د جهادي دولت غیر مشروع د ترکی کارمل دولت غیر مشروع حتی د امان الله خان دولت غیر مشروع ځکه چې د خپل لومړی عمل چې هغه وکړ چې د خپل پلان یې ووژل اوس خو سندونه خپره کېږي د کودتا په بنسټ دا قدرت واخیستل دا نور یو خلکو چې نادر خان بیا په زور واخیستل د حبیب کلکانی نه بیا یوازې زار خان چې د خپل پلار زوی و چې په قدرت ورسېدل دا نور چې په افغانستان په قدرت رسېدلی دي د توپک په زور د توپک له لارې قدرت اخیستلی دي اما هیڅ یو د ولس په اراده کې نه دی راغلی چې واقعا 500 جامعه یو افغانان ما فقط چې دا حکومت نامشروع دی عبدالله کشتالبان حکومت غیر مشروع دا هم غیر مشروع دولت
په ټولنیز د پارلمان چې ختم شو دوري هغه وخت یو ځانګړی محکمه پیل شوی و چې هغه حکم وکړ فیصله وکړه چې نه شپېته وکیلانو تقلب راغلی دي بیا نه شپېته وکیلانو نه وکیلانو دوی وویستل خارج کړل د پارلمانو دا شپېته وکیلانو هلته ناست وو دا محکمه فیصله وشي دوی تقلب کړی دي او دا سنا د بېلګو په توګه یو الخیص د ولسوالګانو استازی است نه ده د افغانستان ټول سیستم د مشروعیت او قانونیت په بنسټ کې نه ده نه یوازې نه بلکې د تاریخ په بشر دوست دا هم معنی چې تاسو د یو غیر مشروع حکومت سره کار کوئ بالکل زه د غیر مشروع حکومت سره کار وکړم چې هغه وزیر وو نه میاشته مې کار وکړ بیا در ټول عملونه چې بولند زونه چې ما وکړ کړځای ونه منم بیا ما خپل استعفا ورکړ په پارلمان کې چې زه یم دا د ولوس برای زه تللی یم او د ولوس د مشروعیت د ولوس خرج او د ولوس خوښته خو بشه دوست صاحب هغه هزینه هغه پیسې چې اخلي خو د حکومت له طرفه اخلي دا خو د افغانستان د مالیات د ولوس پیسې ده دا د عینوغین بېلې په توګه د کرسی امثال هم د پیسې نه ده زه که د تقلب په بنسټ راغلی وو او که د زور په بنسټ راغلی وو او د وکالت د خلکو استازی وو اما هغه وخت چې زه وزیر وم هغه وخت کرزی ماته مقرر کړی وو او کرزی معاش ورکوه چې د ولوس اما د خلکو استازی استازیتوب مې نه کول د دې دپاره دي چې په پارلمان کې صد په سله اما په وزارت کې بالکل نه لویه جرګه غواړي چې رامنځته شي موافقه یاست چې مثبت اړخ به ولري نه لوی جرګه وړه جرګه جرګه هغه هغه شی چې د افغانستان په دود او قانون کې د هغه چا بابا لومړی جرګه چې ولسي جرګه چې پیل شو هغه یو مشهور جرګه وو د ولس په بنسټ راغلی وو نه کوم دولت هغوی ته مشهور کول نه کوم هیواد خارجي هیواد مشهور کول او هغوی د هود صلاحیت درلود یو صابرشاه کابلی پورته شو اگر امرچا بابا ته ویل چې دا سړی امرچا دی د افغانستان مشر ده اما دا د امرچا نه وروسته در ټول جرګې چې بل شوې دي نه د افغانستان د سنت او دود په بنسټ کې ده او نه هغوی صلاحیت اوس یعنې مثبته پایله بنه نه دا بده ما نه نه ما نه تر اوسه کې تر ما نه قدر من لیدون کو دا و از مونږ د دې اونۍ ځانګړې مرکز تاسو ته وړاندې کړه تر بیا مو پاکه لاس فرما خوشاله اوسئ